حیران یم ملګرو په ایمان چې زه خو ډېر ځان ته حیران یم چې دا څنګه پښتون یم او دا څنګه مسلمان یم په کور کلي ننګ نه راغی چې وله یې کړ وران نه ننګ راغی جومات په مدرسه او په قرآن ملګرو کله کله شم شکمن په خپل ایمان پردي باید کوي د پښتنې پېغلې پېزوان زه ټیټې سترګې ناست وم تڼۍ ژغورم د ګریوان په دغه نه شول د کلي د کیسې جرګې مشران په ما باندې څه کانې ونه کړې پاکستان او دعوه کړم چې لمسی د خوشحال خان او عجاب خان یم دا زه څنګه پښتون یم او دا څنګه مسلمان یم ملګرو په ایمان چې زه خو ډېر ځان ته حیران یم زمونږ د کلي هره یوه کوڅه په وینو سره شوه هر کور په لوګو تور هره حجره په وینو سره شوه جومات په لمبو وشو مدرسه په وینو سره شوه لمرۍ د کتابونو د ملا په وینو سره شوه زما لمن د ستا او ستا زما په وینو سره شوه زما لمن زما د خپل بابا په وینو سره شوه خو بیا هم شین ګلخان یم سخت مجل په پاکستان یم دا زه څنګه پښتون یم او دا څنګه مسلمان یم په ملک یې د کډوال متاثرین په نوم یادېږم کمزوری په ایمان یم او که نه په ځان پوهېږم زه لکه د مال په شان په یو بل در خرڅېږم د خپل کلي په لار کې لس ځله تلاش کېږم چې چېرته اوربل شوی دی نو زه پکې سوځېږم په خاوره کې پیدا د ننګیالي میرزلي خان یم دا زه څنګه پښتون یم او دا څنګه مسلمان یم ملګرو په ایمان چې زه خو ډېر ځان ته حیران یم په کور کلي مې وشول د بارودو بارانونه روان وو هر مدام د تودو وینو سیلابونه تور سرې مو اکثر غواړي په یو بل دار خیرونه له اوښکو ډکې سترګې نیسي یو بل ته لاسونه زه بیا هم په شعر ستایم تورې زلفې شنه خالونه چې اوس هم خلکه نه لیکم په ډنګ وطن شعرونه په کومه خوله به وایم چې د خوار کام ترجمان یم دا زه څنګه پښتون یم او دا څنګه مسلمان یم ملګرو په ایمان چې زه خو ډېر ځان ته حیران یم اوس ستاسو په ټولې